دا د ماحول اثر دی چې څنګه ماحول څنګه ملګري سره کېناستې هغسې بر باندې اثر کېږي. که هغه هر څنګه طبقې والا خلک وي په دې دغه باندې سوشل میډیا باندې یو ملګری پټکي والی دی، عالم دی، الله دې ورته پوهې نصیبه کړي، د یو پارټۍ سره تعلق دی. اوس د دې دپاره چې په ترنم کې په خوږ اواز باندې سړی ګانې بجانې وي یا بېهوده الفاظو سره اشعار وي، د هغې د جواز دپاره دلیل څه پیش کړي؟ وایي تاسو چې اذان په ترنم کې او په خوږ اواز کوئ، وایي دا عجیبه د سوچ ته د سلامي، ولې د غلط خلکو سره تعلق دی. دا خلکو سره تعلق دی چې هغه د هغوی ډول او باجې او سورنا ته دوپړې او رباب ته څه وایي؟ وایي دا د پښتون شعار دی، کوئ اول خو یې پرېږده مې کوه، که کینو کوئ خو د پښتون پسې خو یې مه تړه که نه، د پښتون شعار یې مه ګرځوه، دا د ده ثقافت نه دی. د پښتون ثقافت حیا ده، ورته یې وښایه. د پښتون ثقافت د بل د خور او د مور عزت دي، ورته یې وښایه. د پښتون ثقافت د ژبې نه ښکلي الفاظ ایستل دي، درانې او خوږې خبرې دي، ورته یې وښایه. که لیډر یې خپل قوم ته دې وښایه، خپل د پارټۍ خلکو ته دې وښایه، او که عالم یې خپلو مقتدیانو ته دې وښایه. وی اذان په څه کې کوي؟ ترنم کې مونږ کوو، وی ځکه وی دا مو سره جایز دی. بیا څه وایي؟ وی تلاوت چې مونږ په ترنم کې کوو، نو د الله ولی که تلاوت کې او که اذان کې دواړه د الله بڑائی بیانې، د الله بڑائی بیانې بېشکه په ترنم کې بیان کا، پیغمبر هم بیانې بېشکه نعت وایه ترنم کې بیان کا. خو که ته د بېهوده الفاظ وې نو هغې دپاره اوسې بیا دا دلیل کې مه پیش کوه. دا مې دې لپاره دا خبره وکړه چې د غلطو خلکو سره ناسته ده، عالم دې په سرې پټکې دی، خو تاسو د هغه د عمل یې نه، د هغه د خولې وینا یې نه. د نیکو خلکو سره ملګرتیا پکار ده چې ستا ملګری د نشې عادتي دی، سوره دې پس په ته خامخا نشه شروع کوې، سوال نه پیدا کېږي. ستا ملګری دی، ته دې ورسره ګرځې، په تا دې اثر ونه کړي، څه ناڅه درجه کې بر باندې خامخا کوي. ګینې یو وخت به داسې راشي که شروع یې نه کړي بد به ورته بیا نه وی، مړه ښه شی دی، بس یې په دام ښه شی دی، نو خلک یې کوي، نو ډېر خلک یې کوي، پرېږدوئ، بیا به یې بد نه شي ویلی، یي به غلط شیزو او ویې به ورته ټیکه. دا د ماحول اثر دی چې څنګه ماحول څنګه ملګري سره کېناستې هغسې بر باندې اثر کېږي. که هغه هر څنګه طبقې والا خلک وي